العالمين رحمة عالم سيد العرب والعجم سيد ولد آدم نبي أكرم صلى الله عليه وسلم أمت دبارا يو نسخة خائي يو كار خائي كدغ كاروي چازان كراوستا نددغ إنسان إيمان بكامل وي او کچر تا هنگا کاری زان کرا نوستا نو پٹول زندگی کم دا تکامل ایمان نصیب کی دینش انس خص شیدہ دا بخاری شریف حدیث دے حضرت انس رضی اللہ عنہ راوی دی حضرت انس رضی اللہ عنہ آغا صحابی دی چی دا رحمت للعالمین خدمت کی لس کالا تیر کڑی دے دا لس کالو معشومو دد مور ام سلیم رضی اللہ عنہا بی بی دیرا وست کلچی رسول اللہ مبارک مدینی منوری تراغ داد لسو کالو معشوم را وست و محبوب تے پیش کا خدیمو کا انسن یا رسول اللہ دا حضرت انس تاسو خادم گوٹے دے منگو تاسے خادم گوٹی تا دا علماء چنے وائیو دس تاسو چنے دے یعنی تاسو سربوی خو دو مطالبی میری ودا چھ دتا یو دینی تعلیم ورکی اسے ایم پریک دے او دو ایم مطالبہ می دادا چھ دتا لگا دعا مو کئی رحمت للعالمین پلسو کالو کی حضرت انس تا دینی دا سے تعلیم ورکا چھے صدا پاس دو ذرا حدیث دا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا زبان بانی امت تا پاتی شوید او دا دعائیں ور توکڑا چھے اللہ اللہم بارک فی مالی ہی و ولدی ہی سمرا لندہ دعا دا خو دڑی ری معنی نڈکا دا یا اللہ دا حضرت انس پا مال کم برکتو نوا چوا او دا حضرت انس پا اولاد کم برکتو نوا چوا آغا دعا دا سی قبول شوا چھے سوک نشی پیش کولے دنیا کی دس انسان چھے آغا دی شپگ نوی زامن پخپل زندگی کی کتلیوی چھے شپگ نوی زامن ولری آغا حضرت انس دی چھے شپگ نوی زامن الہ العالمین دا تور کریو دعا ورطا شویوا یو تابعی وائی ویز مطاف تا حرم شریف ترالما ویچی سنگ تواف تا ورگڑی دما یو جمع غفیر رالا یو دیر لو یڈل رالا یو کس ورکی مخ کی دیو دا نور ور پسی دیو تاویگی ماوی گینی دا سوک دا کمزے بادشاہ بئی دا بور سر فوجیان وی دا پا سوک وی پختنہ میں اکڑا دا سوک دے وی نپی جنی انسن واہلوہو دا حضرت انس دیو دا چی تاوی گی دا زامن دی دا ٹولی وکو رنی دا چی دلتا تاوی گی تواف کئی او بیا دے دا بسرے گورنر شو چی کل گورنر شو نو علت سزمکی واقستا دا کجرو باغی ورکی جوڑکا ندب ویل چی ما تا محبوب دو دو آگانی کڑی وی یو دا چی پاولاد کی برکات وا چی شپک نوی زامن گور ما دار اخکارش وا خو ما تا دا دو عام کڑی وچی الہا پا بچو کی برکت پا مال کی برکت وا چی ندب دا فکر کولو چی دا مخ کی غریبو ما اس مالدار شمن واغ دعا بدل تخکارش وی وی چی کل ای باغ دا کجرو واخستا او آغا باغ کل او رسی دا میوی شروع شوی نو دا حضرت انس رضی اللہ عنہ دا کجور و باغ با پکال کے دو کرتے ڈکے دو دو زل بے میونی و بیا بے بے ویل خلقو تا چھ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دعا دل تخکار شوید آغا انس رضی اللہ عنہ فرمائی چھ رحمت للعالمین مبارکو فرمائل لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والده و ولده و الناس اجمعین رسول اللہ مبارک سے فرمائی خدا فرمائی چی تاسو کی یو کس دا سر مومن ندے چی زور تا دا پلارنا دا بچونا و دا طولو انسانانو نزیات محبوب و گران نشما دے مومن ندے خو علماء چی وکتل چی کہ اس منگ دا ماناو کو چی دا سر مومن ندے کافر دے دیر خلق دسی دی چی آغی مسلمانان دی کلمہ خوارانو ویلی دا اوز لکی دا لکانو منی دی دا جنکو منی دی دا بسنگ کارشی نو علماء دا سانائی دا پارا دل تقیدو لگو چی لا یومنو خو محبوب وی چی دا سر مومن ندے خو علماء وی شرح دا سی دا چی لا یومنو کامل مومن ندے کامل مومن ایمان وکشتا خو ایمان کامل ندے
نو دا دعا خو غواړی چې الله ما ته کامل ایمان نصیب کا، خو دا کامل ایمان دا پارا مخکنے پل دا محمد مصطفی محبت تے. چاکی چی دا محمد عربی محبت وی، الہ باغ انسان او حق جماعت والا تا کامل ایمان اور کئی. او چی چاکی مین دا محمد عربی نوی کنا، دا خوی گیر قبضی تا غٹا کڑی دا چی دی نام پوری اگدا کی کنا. او دا خلا زما دی فقیر مولا سے پس شاتا ولاڑی سجدے لگئی چی دا ٹول عمر حرم کے موقف کی کنا، خو کامل ایمان با پا زندگی کم دا تنصیب نش. ذکر رحمت للعالمین فیصلہ اکڑا چاگی پوری کامل مومن جوڑی دین شی، سوچ ورتزا دا تمام انسانیت دا پلار مور ہر چانگران نشمو.